غزل نه مخکې دغه څو شعرونه چې ګرځم د غزل په ځمکه لال مخې له نه راځي څه ولیکم یاره چې ښه خیال مخې له نه راځي او ویم ورته چې خلک د خدای کور ته ټول راوبله او کومه پرې اذان خو څوک بلال مخې له نه راځي مرونه چې ګرځم د غزل په ځمکه لال مخې له نه راځي او څه ولیکم یاره چې ښه خیال مخې له نه راځي ویم ورته چې خلک د خدای کور ته ټول راوبله او کومه پرې اذان خو څوک بلال مخې له نه راځي او سترګې مې په چا چې شي خوږې په وړومبۍ ورځ د کال بیا هغه سړی په پوره کال مخې له نه راځي دغه څو شعرونه نور هم چې داسې به ښه وفادار نه مومي بل به زما په شانتې یار نه مومي د جوړولو به دې ډېر خلک وي خو د خپل غم به څوک غمخوار نه مومي او یاره چې ما دې څنګه خیال ساتلو داسې به بل څوک تابعدار نه مومي او زړونه به ډېر تا زار کړي وي خو د دې ازاره به بازار نه مومي او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي او ټیک ته چې زه به هم اوتر یم خو ته به هم ګورې قرار نه مومي او دغه څو شعرونه نور هم چې نه د دین نه د دنیا نه د کالشو ایز بی سبوچ په سر د ژوندانه شو چې د درې کم اتیا کالو کې شمار وکړی ډېر پیدا شو که نه ډېر پښتانه مړه شو او چې په سر د پښتنو کرسو له تلي سو خبر یې چې اوس هغه خلک څه شو مننه چې په سر د پښتنو کرسو له تلي سو خبر یې چې اوس هغه خلک څه شو چې راوړي د امن ناوې پښتونخوا ته دغې جنج ته مو د سترګو تور اوبه شو مونږ په علاقو د جنج وی چې ستاسو په سوات کې به د جنج وي که نه چې راوړي د امن ناوې پښتونخوا ته دغې جنج ته مو د سترګو تور اوبه شو او چې خبره د پښتون په حق کې راغله ډېر ښاغلي خو هم کاڼه شو خو هم ړانده شو مننه چې خبره د پښتون په حق کې راغله ډېر ښاغلي خو هم کاڼه شو خو هم ړانده شو دا دوی وی پینډۍ والا وایي نو مولانا صاحب رحمانه شاه نه کونټۍ ګزارونه کې خو چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده مولانا صاحب د ډایس نه پناه کېنه چې دا کیمرې د ګورې رالي نه نو چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او که زه د ټریفیک انچارج وې یا سلوی افسر وې نو په موټر وې به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده او په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او که زه د ټریفیک انچارج وې یا سلوی افسر وې په موټر وې به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده او تره مونږ نه چې د ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه کېده او دغه څو اخري شعرونه به ووایم چې هر څه ډېر دی خو یو ستا د دیدن کات دی هر څه ډېر دی خو یو ستا د دیدن کات دی ځکه ګران خو دې په مونږه ملاقات دی او مسافره که ته خپل وطن ته راغلې ما منلی ستا په سر باندې خیرات دی او لږې تندې خو زمونږه زندګي ده دغه هېڅ نه دی خو دا تکلیف ترې زیات دی او دوه یاران مې په مثال د دوو سترګو
یو د کوزه پېښور دی بل د سوات دی مرغه چې دوه یاران مې په مثال د دوو سترګو یو د کوزه پېښور دی بل د سوات دی او ستا او تر قدم ته چې زه ګورم داسې ښکاري چې د ژوند نه د زړه مات دی یو جهان مرګ